السلام علیکم ملګرو دا د کی ټولو ورو جوړو د سجا پتنی تاسو ته بهتره معلومه ده چې دا زموږ د نیټورکینګ کلاس دوهمه ویډیو ده په لومړنۍ ویډیو کې ما تاسو له ویلو او دا ما تاسو ته شریک کړو چې موږ د نیټورکینګ کلاس اخلو نو دا د نیټورکینګ دوهمه ویډیو لومړنۍ ویډیو کې ما تاسو له دا ویلو چې موږ د نیټورکینګ کلاس کې په کوم موضوعاتو باندې بحث کوو او څنګه به زموږ د درس هغه میتود روان وي نو دا تاسو له بهتره معلومه ده ملګرو زموږ د درس دوه برخې دي یو ځل بیا درته وایم یو نظری او یو چې ده عملی نظری درس به تاسو له زه وړاندې کومه د دې تختې د لارې دا تخته دا سیم او دا مارکر زه به درته تشریح کوم که چېرته تاسو پکې هر قسم پوښتنه لرئ نو په کامنټ کې خپل هغه پوښتنه څنګه کوئ پرېږدئ او یا ماته د فیسبوک د لارې یا د واتساپ د لارې زما نمبرونه تاسو ګورئ په هغې کې ماته څه شی کوئ میسیج کوئ خو ستاسو مشکل به انشاءالله حلیږي او زه به تاسو له په خپل وخت باندې څنګه کوم وایم بل پاتې شو خبره د عملی درس چې په نیټورکینګ کې ډیر مهم دی نو د عملی درس لپاره به زه داسې یو ځای ګورم انشاءالله چې هغه د نیټورکینګ کلاس لپاره څنګه مناسب وي معنا ډیوایسونه موجود دي کمپیوټرونه موجود دي دومره سخت نه دی خو عموما بعضې خلک د عملی درس نه ډیر داسې ډیر لیوالی او همداسې مهم هم دی چې سړی به یاد کړي خو بیا عموما مختلف ځایونو سره فرق کوي اوس که چېرې تاسو فکر کوئ یو شبکه نیټورک معنا یو شبکې ته وایي د یو موبایل نه ډیټا یو بل موبایل ته لیږل دا هم څنګه دی یو شبکه ده موږ سره خو عموما موږ چې کوم درس وایو د نیټورکینګ دې کې خلک لیواله څه شي ته دي چې موږ څنګه یو سویچ وګورو څنګه د سویچ نه وای فای مونږ اکسس کو څنګه د سویچ کوډ مونږ تبدیل کو څنګه مونږ د سرور نه نیټ راوړو سویچ ته داسې نور څنګه یو شبکه جوړه کو یو څو مختلف کمپیوټرونه سره مونږ وصل کو د هغې کې یو سرور کو په عین یو وخت کې په مختلفو کمپیوټرونو کې څنګه وینډوز کېږي نو دا ټول برکت د څه شي دی د نیټورک نو درسونه په مسلسل ډول باندې تعقیب کوي انشاءالله چې د نیټورکینګ په برخه کې به ډېر څه لاسته راوړو ملګرو لومړنی لیکچر دی راځو راسن په لیکچر باندې پیل کوو ښه زمونږ هغه کومه موضوع چې ده هغه څه شی دی نیټورک په عمومي عامه اصطلاح کې چېرته موږ وګورو څه شي ته شبکې ته وایي یا جال ته وایي څنګه شبکه یا جال هر کله چې موږ یو څو مختلف ډیوایسونه سره وصل کړو او د هغې نه موږ په مشترک ډول باندې څنګه وکړو استفاده وکړو یا هغه که هر څه چې موږ یو څه سره وصل کړو ډیوایس او د هغې نه په مشترک ډول باندې استفاده وکړو هغه عبارت دی د نیټورک څخه نیټورک معنا شبکه که چیرې مو فکر وي د غڼې دغه کومه جاله چې ده مختلف تارونه یې سره څنګه کړي خپلو کې وصل کړي هغې ته هم خلک نیټورک وایي که چیرې برق پیټینګ وګورئ د مختلف لینونه په مختلفو ځایونو کې غځولي د هغې نه ګروپونه څنګه کېږي ګلیږي او چلانیږي هغې ته هم نیټورک وایي که چیرې تاسو دغه موټروی یا د عمومي جادې وګورئ مختلف سرکونه راتیر شوي دي او د هغې نه په مختلف ډول باندې څنګه کېږي استفاده کېږي دې ته هم نیټورک ویلی شو بل مثال که چېرته درکړم که چېرته تاسو دغه کومه نلدواني وګورئ چې په کورونو کې شوي چې هغه ګرمې اوبه یخې اوبه هر کوټې ته اشپزخانې ته لیږل شوي نو دا هم څنګه دی نیټورک دی خو زمونږ عموما اوس اصطلاح داسې جوړه شوې چې کله مونږ د نیټورک نوم اخلو نو زموږ راسن ذهن ته څه شی راځي کمپیوټر نیټورک او زموږ بحث هم دلته په کمپیوټر نیټورک باندې نو د نیټورک په هغه تشریح باندې انشاءالله تاسو پوه شوي یاستئ چې د نیټورک هدف څه شی دی مونږ یوازې کمپیوټر نیټورک ته نیټورک نشو ویلی نیټورک ډولونه ډېر زیات دي خو زموږ کوم بحث چې دی هغه په کمپیوټر نیټورک باندې اوس یو کس چې کمپیوټر نیټورک جوړوي د څه دپاره یې جوړوي آیا خبره صحیح د ډیټا د انتقال لپاره نو د ډیټا انتقال ته څه شوی ډیټا کمیونیکیشن دا موږ سره کمپاوند ناون دی دوه اسمونه دي دواړه سره څنګه شوي جوین شوي دي یو چې موږ سره څه شی دی ډیټا ده او بل موږ سره کمیونیکیشن دی اوس راځو ډیټا څه شی دی هر هغه څه چې موږ سره په کمپیوټر کې موجود وي که هغه ټیکس وي ویډیو وي اډیو وي یا نور داسې څه څیزونه وي خو چې موږ سره په کمپیوټر کې موجود وي یا موږ د یو ډیوایس نه یو بل ډیوایس ته لیږو هغې ته څه شوی ډیټا اوس کمیونیکیشن څه شي ته وایي کمیونیکیشن خپل وایي ارتباط ته دا ارتباط کوم قسم ارتباط یا به دا ارتباط موږ سره څنګه وي د لین د لارې وي معنا د یو ډیوایس نه به ډیټا بل ډیوایس ته د څه شي د لارې ځي د لین د لارې ځي
او یا به دا موږ سره وایرلیس وي معنا د یو ډیوایس نه به ډیټا یو بل ډیوایس ته څه شي د لارې ځي د وای فای د لارې هغې کې به یو موبایل هاسپاټ نه او بل به وای فای نو د دواړو ترمنځ کمیونیکیشن څنګه کېږي صورت نیسي په ورځني ژوند کې تاسو هم دا زیات استعمالوئ خو اوس راځو موږ وایو components of data communication components معنا برخې اجزا د ډیټا کمیونیکیشن چې څنګه کولی شو چې موږ ډیټا کمیونیکیشن د کومو وسایلو د لارې صورت نیسي یا پیدا کوي عمومي 5 برخې لري ملګرو کومې برخې لري اول چې موږ سره سینډر دی سینډر څه شی دی سینډر هغه ډیوایس دی کوم یو چې ډیټا لیږي سینډر هغه ډیوایس دی کوم یو چې ډیټا څنګه کې لیږي لکه دا په کمپیوټر کې یو ډیوایس دی کوم یو چې دا ډیټا څنګه کوي انتقالوي یو بل ډیوایس ده د هغې په مقابل کې بیرته څه شی دی ریسیور دی ریسیور څه شی دی ریسیور دغه کومه ډیټا چې موږ لیږو هغه اکسپټ کوي فار ایگزامپل زه یو شخص ته یو میسیج لیږم ولیږلو ما اکسپټ کړو یو بل شخص نو زه څه شی شوم سینډر شوم هغه چا چې اکسپټ کړلو هغه څه شی شو ریسیور شو معنا نیونکی سینډر ته څه شی وایي لیږدونکی ریسیور ته وایي نیونکی یا اکسپټ کوونکی ښه اوس یو دریم ډیوایس چې دی یا یو دریم کمپوننټس یا برخه چې ده د ډیټا کمیونیکیشن هغه څه شی ده میسیج دی میسیج کې څه شی راځي هر هغه څه چې موږ لیږو فار ایگزامپل ته یو چاته ټیکس لیږي یو چاته یو ویډیو لیږي یو چاته یو اډیو ساوند لیږي دا ټول موږ سره څه شی دی میسیج دی نو هر هغه څه چې د سینډر د لارې ریسیور ته لیږل کېږي هغه څه شی دی میسیج دی څلورم چې دی موږ سره ملګرو میډیوم دی میډیوم نه مطلب څه شی دی دغه لاره په کومه لاره باندې لیږي معنا زه د یو کمپیوټر نه بل کمپیوټر ته ډیټا لیږم د وایر په واسطه یا د لین په واسطه یا د یو موبایل نه زیپیا به تاسو په خپلو موبایلونو کې کنیکټ کړي دغه په کوم میډیوم باندې ځي وایرلیس میډیوم باندې ځي په دې خاطر چې ستا د موبایل او د هغه بل شخص د موبایل ترمنځ کوم وایر موجود نه دی دا په کوم لین باندې ځي یا په کوم اساس باندې ځي دغې ته څه شوی میډیوم دا کوم میډیوم چې دی په دې کې وایر موجود نه دی معنا وایرلیس د لارې خو که چېرته ته د یو کمپیوټر نه ډیټا یو بل کمپیوټر ته د وایرلیس یا کیبل د لارې ولېږي نو دې دواړو ته څه شوی میډیوم پنځم موږ سره د پروټوکول د پروټوکول نوم به تاسو زیات اورېدلی چې عموما پروټوکول د څه شي نه بحث کوي پروټوکول خپله که لغوي معنی ته وګورو اصول او قواعد ولوي خو دلته په ډیټا کمیونیکیشن کې د پروټوکول نه څه مطلب دی نو په ډیټا کمیونیکیشن کې د پروټوکول نه مطلب دا دی چې ته دغه ډیټا د یو ډیوایس نه یو بل ډیوایس ته لیږي په کومو اصولو په کومو قوانینو لیږي معنا په ورځني ژوند کې زموږ هم پروټوکولونه موجود دي د مور او پلار ترمنځ خپل پروټوکول دی د پلار او زوی ترمنځ خپل پروټوکول دی هغه لاره اصول موږ ته ښودل شوي دي ملګرو ترمنځ خپل پروټوکول دی نو دغه ته اوس مطلب د پروټوکول نه دا دی چې دغه سینډر ریسیور ته ډیټا لیږي په کوم پروټوکول باندې آیا داسې ډیټا ورته ولیږي چې ریسیور هغه کومه ډیټا اکسس کې ښکاره نه شي تاسو به زیاتره وختونو کې لیدلی چې د یو ډیوایس نه یو بل ډیوایس ته ډیټا ولیږي هغه تاسو سره څه شي ټیک سي داسې سمبول تاسو سره داسې سمبولونو د یو ډیوایس نه یو بل ډیوایس ته ډیټا ولیږي د داسې سمبولونو په شکل باندې ځي آیا دا اوس پروټوکول دی او پروټوکول دی خو غلط پروټوکول دی د دې ډیوایس نه یو بل ډیوایس ته ډیټا لاړله خو ورته ونه ښودل چې دا څه شی دی مطلب چې څه شی پروټوکول د دې دواړو ترمنځ ته چې هر کله ما تا ته ډیټا لیږله ته ډیټا مه شو کوه بس دغه سمبول ترېنه جوړ کړه خو بعضې داسې پروټوکولونه هم شته سالم پروټوکولونه چې هر کله زه تا د ډیټا لیږم ته په دې لاره کې څه شی که کنورټ که یو بل شکل یې تبدیل که که چېرې په لاره کې هغه څوک اکسپټ کړي چې ما ورته نه ده لیږلې هغې ته یې د سمبولو په شکل باندې وښیه خو هغه څوک یا هغه آی پي ادرس چې ما تا ته ښودلی چې دې ته یې ولیږه هغې ته بېرته څنګه شي بېرته کنورټ شي په کوم شکل چې تا لیږلي په هماغه شکل باندې ډیټا ورته څنګه شي سینډ شي نو دا و 5 برخې وې د ډیټا کمیونیکیشن چې لومړی سینډر و معنا لیږدونکی
ریسیور اکسپټ کوونکی میسج هغه څه چې موږ ته د یو ډیوایس نه بل ډیوایس ته لیږو میډیوم په کومه لاره باندې ځي میډیوم به یا موږ سره وایرلیس وي معنا وای فای لین کې به ډیټا ځي پنځم پروتوکول په کوم اصولو په کوم قوانینو به دغه ډیټا څنګه کېږي انتقالېږي نو دا و زموږ دوهم لیکچر د ډیټا کمیونیکیشن او یا نیټورک باره کې ملګرو عموما چې هر کله تاسو د نیټورک کلاس ته کینئ او دا ویډیو ګورئ تاسو سره باید قلم او کتابچه موجود وي هغه کوم شیان چې ډېر مهم وي لکه په دې کې لومړی نیټورک شو ډیټا کمیونیکیشن اوس په دې کې مهم څه شی دی کمپوننټس اف ډیټا کمیونیکیشن څو دانې دي سینډر ریسیور میسج میډیوم پروتوکول دا ولیکئ نو دا تاسو له ورځني ژوند کې عموما هغه شاګردانو لپاره دا ویډیوګانې دي څوک چې کمپیوټر ساینس پوهنځی وایي چون دا ستاسو غوښتنه او درخواست و چې تاسو چې موږ ته د نیټورک باره کې یو کلاس واخله نو ما د هماغه خپلو انډیوالانو ملګرو او هغه شاګردان چې په لومړي سیم کې دي نو د هغوی لپاره ما دا کلاس واغوستلو نو انشاءالله تاسو به د دې څخه ډېر څه لاسته راوړئ عمومي هدف مې دا دی ملګرو چې هر کله تاسو د نیټورک کلاس ته ناست یاستئ تاسو ځان سره قلم او کتابچه ولرئ او دا کوم نوټ چې زه تاسو لرم دا باید تاسو ولیکئ علاوه د دې نه به انشاءالله زه تاسو له لیکچرې جوړې کړم د پاور پوینټ په سلایډونو کې هغه به زه تاسو له ګروپ کې بیا اپلوډ کړم نو ملګرو که چېرته مو لیکچر خوښ شوی د خپلو ملګرو سره شیر کړئ نور ملګري زما چینل ته راوبلئ تر څو زما چینل هم څنګه شي پرمختګ وکړي او تاسو هم یو څه لاسته راوړئ که چینل مو نه سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ کمنټ وکړئ حتما کوم پوښتنه چې لرئ ملګرو په کمنټ باکس کې خپل نظر پرېږدئ معنا که ویډیو مو خوښه شوي میسج وکړئ یا کمنټ وکړئ چې ویډیو مو خوښه شوه که چیرې کوم پوښتنه لرئ عمل په کامنټ باکس کې څنګه وکړئ خپل پوښتنه پرېږدئ زه به انشاءالله تاسو له جواب کوم او لایک حتما ورکوئ ویډیو ته څنګه چې ویډیو ملګرو پلی کوئ لومړی لایک ورکوئ مننه ملګرو رب راته خوشحاله لره